گران دستار دی مبارک شام اللہ پور دی کرل دا عمر ارمانونا تجوید دی وکڑلو فارغ شوی فارغ شوی ستا بادر ای تزاک و ما سلامونا اللہ مقام در تا درکڑے درکڑے ملائکی در تا وزری غلوینا سپین پگڑے دی پسر اخی اخی ٹولا نڑے کی دستانشت مثالونا جلال الدین یار فرمائش دے فرمائش دے زما کوشش دے زبائی تر پورا قوما ارشاد اللہ در نظاری گی زاری گی خکول اخکاری گی دا خیستا خکول مخونا دا مولانا محمد سعید دے سعید دے دے فازلان تور اچوی حارونا گل دا نرگس گل دا ریحان دے ریحان دے سپین طالب جان دے موری مڑاور باندی یما ماما درسی طالب تورکا ورکا موری زناست طالب جان پتم ایما ہی ہی نفر تورک دیخ پل پردکڑل پردکڑل مینا خو مینا دا پردی راخ پل مینا سب پر دونا گل وکڑم وکڑم مقابل راس رخ پل خلق کبینا